تاسی ګورئ کله چې د ماهی په ګیډه کې د یونس علیه الصلات والسلام زړه راتنګ شو، او ولې به نه راتنګېده؟ ځکه چې یو خو شپه وه، بله د دریاب تیاره او لا د پاسه پسې د ماهی په ګیډه کې و. نو د یونس علیه الصلات والسلام زړه د هغه الله لور ته متوجه شو چې د بېوسو دعاګانې اوري، او د هغه یاد د هر ډارېدلي کس لپاره د خوښي زیری دی. ډیر بښونکی او لوران ذات دی. کله چې یونس علیه السلام د دریاب په تل کې له خپلې خولې مبارکې څخه دا کلمې راوویستې: فنادا فی الظلمات الله اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. الله وایي په پای کې هغه په ترګمو کې آواز وکړه چې نشته بل الله مگر ته یې، پاک دی ستا ذات بې شکه ما لنډون کړی. د الله له درباره د یونس د دغې دعا د قبلېدو ځواب نازل شو. الله ورته وایي: فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین. هله نو موږ د هغه دعا قبوله کړه او له غم نه مو وژغوره، او په دغه شان موږ مؤمنان ژغورو. الله رب العزت ماهی ته امر وکړه چې زما بنده د دریاب څنډې ته راوباسه. کله چې یونس علیه السلام د ناروغي او کمزورتیا په حال کې د دریاب په څنډه د ماهی له ګیډې راووت، نو له واره یې الله تر څنګ یوه داسې ونه راوخیجوله چې د روغتیا له مادې ډکه وه، یعنې ټوله روغتیا روغتیا وه. څنګه چې یونس علیه السلام دغې ونې میوه وخوړه، نو الله ربالعزت روغ که. همدغه حال د هر هغه چا دی چې په خوښي کې د الله معرفت ترلاسه کړی وي، په سخته او خفګان کې به یې په کار راشي. او که خدای وکړه موږ په خوښي کې د الله ربالعزت د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه وکړو، د دنیا په مادیاتو او لذاتو باندې دوکه شو، د الله د اوامرو نه باغی شو، نو چې کله په موږ باندې مصیبت راشي، هغه خوښي به هیڅکله موږ ته په کار رانشي. نه ګرانو خویندو، په خوښي کې د الله معرفت ترلاسه کړئ، الله ته منقاد شئ، تر څو چې په خفګان کې دا د الله معرفت تاسو ته په کار راشي. او په کومې نړۍ کې چې تاسو ژوند کوئ، دا نړۍ ډیره ښکلې نړۍ ده، خو راشي تاسو ترې ګټه واخلئ. که د یخنی سختوالی ستاسې دروازې در تړلی وي، او شاوخوا مو د واورو غرونه جوړ شوي وي، نو د پسرلي د رنګینو انتظار وکړئ، ځکه چې په ژمي پسې پسرلی راځي. لږ خو کړکۍ خلاصې کړئ چې تازه هوا در باندې ولګېږي، او د مرغانو آوازونه به هم واورئ. د لمر هغه زرینې وړانګې به ووینئ چې د ونو پر پاڼو ګلکاري کوي، د دې لپاره چې تاسې ته نوی ژوند، نیکې هیلې او ښه خوبونه در اوښي. د خپلو باغونو په لټون پسې صحرا ته مو وزئ، ځکه چې په صحرا کې باغونه نه بلکې وحشات او ترهه وي. نو که تاسې د باغ په لټه کې یاست، نو د خپلو شاوخواو ونو ته ځیر شئ، له سوري او میوو یې ګټه پورته کړئ. د تېرې زمانې په حساب کتاب او فکرونو کې مه ډوبېږئ. د تېرې زمانې په حساب کتاب او فکرونو کې مه ډوبېږئ، ځکه پخوا چې دې کوم زیان لیده هغه دې ولید، اوس یې یادول او په اړه فکر کول کومه ګټه نه لري. لکه چې د ونې رژېدلې پاڼې چې بیرته نشنې کیږي، او دغو غورځېدلو پاڼو ځای په پسرلي کې نورې نوې پاڼې نیسي، یعنې د هغوی پر ځای نورې راټوکیږي. نو تاسې باید هغو پاڼو ته وګورئ چې پر تاسې سوری کړی دی، نه هغه پاڼو ته چې هغه پر ځمکه پرتې دي. ستاسې تیر شوی وخت د همدغو پرتو پاڼو په څیر دی چې د ژوند له کتابه پریوتي، او نن مو د دغو پاڼو په څیر دی چې پر تاسې سوری کړی دی، یعنې پرون مو تیر شوی، او را روانه ورځ او یا راتلونکي په یو غیبي نړۍ کې پټ دی. فقط نننۍ ورځ زموږ په واک کې ده، او د همدې ورځې په اړه فکر زموږ لپاره ګټور دی. په تیر ژړا او د راتلونکي په اړه اندېښنې بې ځایه دي، بلکې نن ورځ د الله ربالعزت د نعمتونو نه ګټه پورته کړئ، او د الله ربالعزت د نعمتونو شکر ادا کړئ. او تل لپاره دا کوشش کوئ چې د الله ربالعزت د نعمتونو شکر هغه په طاعت او عبادت سره ادا کړئ، د الله اوامرو احکامو ته غاړه کېږدئ، تر څو چې الله ربالعزت تاسو په نړۍ کې هم نیک مرغه وګرځئ، او په آخرت کې الله ربالعزت تاسو ته جنت درکړي. تاسو ګورئ حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ ل ایمان راوړلو نه مخکې ام سلیم بن ملحان ته د واده وړاندیز وکړ، او د ډیر مهر ورکولو ژمنه یې ورسره وکړه. خو د نجلۍ کورنۍ بیا هم له خپلوي انکار وکړ.
نو ابو طلحه حیران شو چې د دومره ډیر مهر ورکولو سره هم د نجلۍ کورنۍ انکار وکړه او دا یې وویل چې موږ یو کافر ته خپله خور او لور نشو ورکولی او د دې تر څنګ یې هم دا وویل ای ابو طلحه ولې ته خبر نه یې چې ستاسې خدایان پلانکی او پلانکی کس په خپلو لاسونو جوړوي که ستاسې دغه خدایان اور ته واچول شي نو دا سوځیږي د دغه خبرو په اورېدو د ابو طلحه زړه راتنګ شو او بیرته پر راغلې لار را روان شو.